بيبي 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 هويا ما تيجي تيجي ما تيجي روجر انا ما تيجي انا تم اخرك انا تينا ما تيجي انا اخرانو خبر انا ده بيبي ما تيجي بس هويا انا نمتش تنگا ما تيجي تي تسكي او تخرينا ما تدش اندازينا پتلگي جدا ننني روجا زمان پاتي واخلا خبيبي او او خبا جاك كرانا پاتي واخلا زمان خود تبعي وش دولا دا زوانان دي وس روجو تباني مجولا وي او پاتي واخلا نبيبي هوا چليگي او ناشنا هوا چليگي هوا چليگي مجا تا کوتا کی کنا کنش یخنی دي نکیگي دا پیشمنی نمی و تدا چل کرده دا خو خون نکی بیبی بس نور روجه نشمنی ولی دا خود دوم را سخت دی دی چه خویا چکا مکل دا چیشی تا دی دا چل کرده گیس می دی آلا باری گیس دی دا یکا مکلی بنا وای چاوا خودی نماتی گی نمالی خارازم آلا تشقا مخلا بلا دو کل می پیزار لطور اکڑی پدی کماتی دے دا پنجابیانو خبیور و جم نکی دے السلام علیکم السلام بخیر مغازیا جوړ تکړه راشد ماما سنگي خیر دې الله بدل دې خیر د خدای مسلمان چرته تللی اه زه خو ته ما قصاب نه سره ما خو نه ګا بسم قصاب باندې ورزم خو قصاب نه سي انو خیر دې هره هره قصاب نه سره دا زر روپیا نه واغشتي ها او ساو دکی او ساو واخه او ساو واسګي د خدای مسلمان دا په دې پیګه دا سو درکړه دا زر روپو او سو کیلو نه په کیلو ګان نه نیپ اټک اټک ولا تل و سره او بس را نه راکړو دا وی چې دا زمونږ ته پرېګ دا څه څنګه چل دی خوراک مرګ دې پرېخې او غلطه خوري خېټو وي مړه د خدای مسلمان او يم زمين د مشرانو غمتلې و چې کړې په دنیا کې رزق ختم شي کنه نو د دنیا نه بزي اوس نه خوراک پرېخې دي ها او ګره په ما خو په زلو باندې ډیر موته نه دی ها زمما مخ چې دا سرونه کې خوراک نه کنه او میدونه په زلو باندې داري زه خو هم خدای پاک یو اسلام اباد کې به یو خولې بنگلم راکې یو بغاړم راکې او جمرې لمما بوتې کې او جمرې په خور باندې کوم او دا غي نه پس په پښینا شینا به وزن ما نو دا ته له خو کارونه نه پس ته دې شینا وزن مړه ګلاب سید ما زه تاسو څنګه پکم د خدای مسلمان نه مې ته پوز کړم سوري سوري د خپل خپل وانو د لاسه د خپل خپل وانو د لاسه دا خپل خپل وانو زړه سوري دي زما د پاکستان د ټولو مشرانو نه سره سوري دي راشه کو ته دیږي د ټولو مشرانو د لاسه ولی ولی مړه خو چې درو جماعت ټیم شي نو بجلی نه وي نو پاسان نو پین شو نو چې بیا د پښمنو وخشي نو ګیس نه نو اخر موږ څوک ک په نارو نسو ته زمونږ خبرې یره دا خبره خو دې سي نه مسلمانه د خدای مسلمانه دوه به داسې کار کوم رګي سبګو ټیکټ پرایلو کنه او دا ټول جون به ان شاء الله په سعودي کې تیرو ان شاء الله که خیر صحیح ده کنه بالکل او یو خبره ته کوم شنا دې میاشت ګوره ثوابونه خو یو په ډبل دی ها بالکل خو ګوره پیسې هم پکې یو په ډبل لګي ګوره کا ستا قرض می یاد دې دا وادله چې درکړي در کوم به در ګوره کا ګوره بیا ډوره ها بالکل بیا په ټوله په یو ځای راځه درو کوم ان شاء الله خو دا روجي امیشه باندې را لمرګیو ټرک می خاص کړو ټول پیسې رانه خورو لګوري ها اوس خمه مزه خدای به خیر ابل خو تیار دی خپل تدار په شاله کومه خو خو تیار دی خو سلام علیکم ها دا وی دی اوس خو دره دا ورځ درې درې نیسه ما اوس نه پروا هم نشته دی چا بس دی چا بس تا ته ما به نو ولې په پیش مانی کې چې ګوپی مخره بس اګه ګوپی تن خته وي خماست پراته وغه په دې خړلې اوس په دې کولمی یخې چې قرقرې ست لا سچې کنه بیبي زمه مچ درنه دومره منوخي او ټول چې زوخرما او بیبي به ما زندګی راته ملا شو ظالمي اور قرې خو کولمی نه دی اكو جنریټر دی اكو ارڅاز مولې ستا کولمی خو کمزور دی ورکوټه لکه دیچی شیزونه مخره مړې بیبي زه دې په تبق برباد کړم چې دومره درته ویلې شو چې روجي در باندې وړینو دومره به درته ویلې وکړ چې پدی ماتیګو پدی نه ماتیګي نو ماته چپته و چې ته د ګیس سلندر یار وخډک ګرځي فدا بیبي اوس می پدی باندې پویګه چې دا بانګ به کله کیږي شابه چې خو د پښمنی لوخی دا د وسین جما بانګ ته خلاص دولس ګنټې پاتې مړی بیبي پدی را روان بانګ به سما د کوم زه د ماسپخې می بانګ وای بانګ شرط نه ده آ بانګونه خو ډیر ویلې کیږي د ماجی ګریم ده خو شرط خو ټیم ده د ما خام د ځان څخه به مات نو بس یو کار وکړه زما یو ملګری ده په
هغه ته امریکا کې دی هغه چې کله ما سره د سارې خبرې کوي هلته د ماښام بانګونه وایي ایسته بیا د هغې په ټیم باندې ماته کوم ښه په جغ کښې چا پسې امریکا ده او دا پاکستان دی د ځمکې اسمان فرق دی هغه څومره لرې دي نو ما ته یې ویله سار مې ورسره خبرې کولې مومن نوم یې دی نو ما ته یې ویله وایي دا دی دلته د ماښام بانګ وایي قابو ما روژه ماته کړې وه هغه لرې دی دا هغه ځای ټیم او دې ټیم کښې ډېر فرق دی مری مری بیبی نو هغه رښتیا هغه خبره مې را یاده شوله رښتیا هغه ښځې ته مې ویله مل تاسو ته راوې کوه وایي پخوا څه ښکلی وخت و وایي پخوا به کښې ساده مونځونه و خمقل خلک خو پخوا داسې سپیکرې نه وې یو مولا او بل مولا به په کورونو ګرځېده او خلکو ته به یې مسلې کولې او چې کوم کلي کښې به مولا نه وو هغه غریبانان به د څه نه خبر هم نو اوس خو په سپیکرو اعلانونه کوي او تا ته مسته پته نه شته دی خو تا باندې م کلي کښې یو نوم مشهور شوی دی ښه چینجه نابۍ تا ته اوس وایي خلک ټول خلک درته چینجه نابۍ وایي ولې وایي دا په هر څه کښې چینجي لټوي او داسې داسې په کښې لګیاي بس چینجي نه لټوم حقه خبره کوم حقه خبره دا ده چې قورقورې دې زما نه دوه پیرې مخکې کړو دوه پیرې دې واده واده وکړو او دا ځوان دې دقه شان چې ګرځي لکه څنګه چې دقه شان ګرځي تا خو چې هغه کاغه راوستې وه بیا دې ری اوس ګیر لګو جړاګانې به دې کولې چې اوس دې ما خلاص کړي نو خدای ته خلاص کړم که نه او ښه په جغ کښې ته خلاص کړم پاک پروردګار دې په هغه جان کښې داسې کې داسې او په سلوري نو داسې ګډوډېږي اوس څله خو په خولې ووایه نو تاسو په پښتو پوهېږئ کو تاسو په پښتو پوهېدلی او په اشارو نه پوهېدلی نو درته خو مې شل پیرې ویل چې واده غواړم او ښه په جغ کښې غواړم څوک یې رانه کوي دا قورقورې ځان له برید تاو کښې وایي زه م لازوان یمه ښځې ټولې یو شان ته دي بله به م درباندې داسې بلا واوړي دقه شان ته ګرځه خلاصې تړ دا دې دروغ ویل بیبې ما دومره ښکلې ښکلې ښځې لیدلې دي ته م ښځه یې که نه ته خو هسې د پیري لوګې ای لوګې د پیري لوګې مور ته خلک داسې خبرې کوي دا خو چې دنیا مړه شوه په ما ورځې رالې کړې زه خو یې په اور کښې ودرولې وم زما خو عمر بد و اوس هم زه تا قورقوري زه اوس زه اوس اور کښې ودرولې یم او ښه په جغ کښې م ودرولې یمه تبا و برباد هم کړمه خو زه به په هر روژه ماتې کښې دا دوا کوم چې پاک پروردګاره پاک پروردګاره د قورقوري م خوله دغه شان خالي کړې لکه څنګه چې د بیبي خالي ده ګانې کې دا خوله خو ستاسو د لاسه خالي شوه زوخونه دي او ځې کوم او غاښونه یې رانه ټول وسېځل هغه زوخونو دا لوښې راواله زه چې بیا راته ویلې ته کار نه کوې څومره ښکلی کار دلی کومه ته ما ته وګوره که نه ته چې کار وکړ یا ګیاله لاړ شه او یا څادر واغونده اوده شه او یا جومات ته لاړ شه قران سبق وه جومات ته دله ځمه خو نه دله سوداګانې را وړم او نه دله اوده کېږم او نه دله ګیاګانې را وړم ښه په جغ کښې به صرف جومات او دې خوا او زه ځان له هغه وړوکي شان موبایل اخلم هغه ګوتې کښې چې داسې ورکړی و هسته هغه پار به پې ویم واو کاونټر بلکل هغه یې ګوره ته چې سبق وایې د دې ثواب ما ته میلاوېږي مور او پلار ته یې ډب لیدلی بیا خو یې د سره نه کوم ولې نه چې چې کوم یې زه او ثوابونه دي تا ته در رسي دا به دا څنګه خبره یي زه به پسې ځان له وچوم او ثوابونه دي تا قورقوري ته در رسي نو ته چې کار دی ستا به هم کېږي که نه مونږ ته به م ثواب میلاوېږي راځه لکه د بنې را څنخلې خلک را داسې به راته نه وایې چې ثواب بیا ما ته میلاوېږي ګېږي بیا یې نه وایم زه راځه یاله هروره د خدای مسلمانانو هغه جومات کښې جمعه ولاړه وه او تاسو را جمعې مونځ ونه کړو جانه زمونږ ځای کښې خو په یوني مونځ کېږي په یوني به کېږي نو درته خدای ظالمانو د الله نه ویلی دا خو د رمضان زبرګه میاشت شروع تاسو یو هلته رلډ ولګوي دلته کښې تاسو جمعه راغونډه کړئ دا ولې یاره راپور شه زمونږ ځای ته هورګه اوس څوټ یم دی شل منټه پاتې بس پنځه منټه کښې
دې ته پاتې خدای ته دا یو ګیم پوه وزو دا پښتانه دې ته پاتې شو چې دې په دې شیزونو باندې روزل اندي کله به لډو لګي کله به تاش لګي کله به شنولې کی یا کله به جواری کی خپل نمبر کړي دا خدای ظالمانو ته الله دا غلوې روزې نه ویری کې مړه تاسو مړه ګیم دا یو ګیم دا یو ګیم کې به زو ښه روزا روزا خدای توبه یا الله توبه هه تاسو مله ګولې دا مړه مرا خو بس اللہ پی کنو دتا گو رازان نیرا تمولی سیب جول کو تیجو مونگ بخپل خبت نی پی گو ولی مونگ دتا اخخ کارو سو کبیالا کمالا دو خفزی پسی لارو نلا ورد و سرقاتی چس پکلی تو سکلی برگوری نم بلتا سکی بیا دانا شربت لم جگ را رکھو خبزی بوتل دی روڑو رو خبزی بوتل نا دی خود تباو برباد که دا پونه نوا دا با پلس روپه وا دا پا که پسل بیخ روپه کرا دا وانا شربت تو دا لم ظالمان دی نو دا دی پاسه با شربت بوتل روڑ آقا خوب بوتل با دیگه دی کروڑی پا دو سو شپیتو روپه و نن می تا پوسو که پس تور که نری با پی نیم سو روپه شو دا رو خبزی اقا شربت و یا اللہ زماری تا تا پا توبو توبی دا کم ظلم دی خبر پیدا کنه روزی ماتی رسی ترکاری من کاری روڑه کنه روڑه ترکاری خو پریز بیلک پروٹ می روڑه لگه تا تا پدلگی گوی تا سخا چی پڑه مالتی باوی پر ایلوڈر رو که بیچه که والی وی بی پیونیم سل دوپی دبا دردنه او پا دی زبر که روجه که دا دی مالتی را خبری پا دی یوی مالتی باری و مخی دولس مالتی کری او زی پیو مالتی را کرده والی مون غریبان آیو کنه مون پروٹ واس نلرو روٹه با دی روڑه بدا روٹه دی رو نرسن نه نو گرد اس قجوری دی کنه حالا خوچ بانگوی پا قجور روجه مادگی دا سو قجوری دی پشمیر بانده تی قجوری دی او پا 1500 روپه کیلو دی بلی دی خدای دا سر اخلاس کی پا کار وچه پا دیز برگ روجه کی دی خلکو انصاب کهو گزاره کولا دو دا خلق پا کی کپر را کس کی تا دا خبر پیدا کنه تا مالی گلی سپسی و تا رو لسه دا روجه با مون پا دی ما تا پریدا بلا خبر را تا کم دی تاسو گورا دا دو کیلی میرا وڑی دا دا پا دلی دا پا سو دردن دی پا دری سو شل روپی دا کپیران چه کم نینو دا دردن مر کئی نو دا دو کیلی دا سوری دا دا یو روپو دی او گره پینزه دیر شپو یو کیلی با توخ را یو زو دا سن ساب تیمانی روزی ما دیر روڑه تلکاری مرد پری دا ویم دماغو می کار پری خیر بازار تو زا چه سترگی ویل خلق را لائی خدا تو بنو چیز زا تسی آدم را دماغو می کار پری خیر وزا مام روجا سکوجا منا رزق پس روجا پس ماتو نه یو خبره تا کنم یو پچه بازار توزی کوپر دی پکی دولو دا ترولی نه خبری ورچولو ولالا او سا پوری ود بس و کم پا دریزه را او پا روجه که پورا پا دریزه را کلا اولو بزره کم جانه رولم یه دست ظالمانی نورو ملکونی که چی روجه شی کنه نو ارس و تا پا یو پا تریپل ارزان که چی دل تا روجه شی نو دل تا پا یو پا تریپل گران که یه یو خبره تا کنم په مسلمانانو کې دا خبره تړلې شوې ده چې دا زبرګ روژه راشي دوی به د روپۍ شي په 1500 کې او په غیر مذهبو څه چلو کې چې روژه راشي هغوی یو خپل پیکج کولو کې نو په هغې کې به د روپۍ شي په تا نه تاله درکوي انصاف خو په هغې خلکو دی خو صرف ایمان پکې نشته ایمان پکې نشته نه نو اوس په مونږ دا روژه په دې کیلو ورته ماته داسې کار دي دورې دا شربت تو کوې مړه مې تو کړې بازار ته داسې وخه داسې وکړه شربت جوړ کړه خدای پاک کوم درې ځخ نه پاتې کی درې ځ قوا ده الله بس الله کړی دا ستاند دی ماو کار کوي عمر ودا روزي پدې قجرو پدې مالټو ماتو روټه تراو نه لري راځه راځه دوم دام نه تراځه دوی دوی کټ لا راځه او کټ لا او یار غنم رنگا ما وساتا دملو سترگل جنگا سچل را بند کیگی یار غنم رنگا ما وساتا دملو سترگل جنگا سچل را بند کیگی روجا ببیا وطن راجی خورو لتلی او خلق بیردن راجی نا تین چار گرن افسر کارم چې تاسو بس ماته وای زه خو ځان له هغوی لاسته ناست یم د خدای ظالمانو پی بی خو وی دا شینان یوالې وی هغه مې ورکړی دي 500 روپۍ ګاډې وډې وای ګاډې وډې وای روزه د مونږ ځان له توکلي نه سوار راغونډو شاپر کې چې ما خام بیا چې خو په جګ کې چا قرقرې خو نه مې د پیسې نو بس بی بی نه والا
یار پټولم ګران شي ویل ګوره او زرا سره ما ته نو خېګړه کړی خېګړه دې کړی دا او خدي کړی دي د رمضان میاش راغلی دا او اسی به سبا دې خدای پاکو بخي او ولې ته نه غوړې چې جنت ته لاړ شم یو ارزه پکې په یو پټه بل یو پاتیا دی پکې استاد دو سوم دی پکې پاتیا زره بدلیږي مسلمان خدای دې پکې بخي او زه از بس دبم سره پیګل خلکو سره کوم نور صحبا نه کوم نو بس جنت ته دې چل جوړ کړی دې کنه جنت ته دې کنه بده رمضان کې بس دغه خېګړی کوا او ګرځا او عیش کوا مزي کوا ها روجي خونی نخري کنه نه نه روجي خونی سم ته بیبی نه ولی نخري ولی نخري خوري ظالم په تا خو لا نه وړي بس ستاسو ما په شان تیم سو الو